د جلال آباد ښار د څلورمې ناحیې روخان مینی سیمه کې په 2.5 جریبه ځمکه د یو پارک د جوړېدو چارې پیل شوې. چارواکي وایي یاد پارک د یو انهابیتات او لیسي ونډې په درلودو سره د 6 میلیونو افغانیو په مالي لګښت د 6 میاشتو په موده کې په اساسي ډول جوړیږي چې د ماشومانو د لوبو وسایلو سربیره به نور اړین ملحقات هم ولري. ویل کېږي د دې سربیره په یاده ناحیه کې د جلال آباد ښاروالۍ له لورې ځینې نورې رغنیزه چارې هم روانې دي. یاد پارک د تقریبا د 2.5 جریبه مساحت درلودونکی دی چې د 6 میلیون افغانیو په ارزښت به د 6 میاشتو په دوران کې انشاءالله سره د ملحقاتو چې د ماشومانو دپاره د لوبو اسباب او نور اړین ملحقات به ولري. هغه لوی سرک دی چې دا هم کارونه پرې روان دی ترسره کیږي. مجبور آباد سیمه ییز شورا چې نن د داوطلبۍ چارې ترسره کیږي، د هغوی 3.5 متره دو طرفه سرک دی په زړه سارنوالۍ کې. هلته زموږ یو شورا دی چې هغه کې به ټولنیز سالون یا میټینګ هال پروژه دی. په همدې حال کې د یادې پروژې پلي کوونکي ولسونو ته د کارونو د کیفیت او په خپل وخت د یاد پارک د چارو د بشپړېدو ډاډ ورکوي. د پروژې د کیفیت او کوالټي په هکله انشاءالله موږ جلال آباد ښاریانو ته ډاډ ورکوو. دوی ته به معلوم وي چې د یونبیتات دفتر په تخنیکي مرسته کومې پروژې چې مخکې د جلال آباد ښاروالۍ له طریقه تطبیق شوې دي ټول د ښه کیفیت او د ښه کوالټي ښکارندونه کوي. نو انشاءالله د نورو پروژو په تطبیق کې به هم موږ خپل نهایي هڅه او نهایي انرژي مصرفوو چې پروژه کې کمیت، کیفیت او ټول اړخونه ښه په مخ وي. ځایي خلک بیا خوښ دي او له حکومت نه په یاده سیمه کې د ورته نورو رغدیزو پروژو د پلي کېدا غوښتنه هم کوي. زیات خوشحاله دغه پارک چې منظور شوی دی، په دې کې به د کورونو والا د محل خلکو به ګندونه راوړل او په دې د تاسو ته چې کومه ساحه ښکاري دې کې به یې اچوله، یعنی ډیران په شکل به یې استعمالېدله. بعضی وختونو کې به داسې هم کېدل چې ښاروالۍ والا به هم لارې ګاډي راوستل او په دې ځای کې به یې اړول او د اګن به یې درته موږ بلې بوی نه ډېر زیات څه پتنګ وو. دغې پارکونو باندې او دغې باندې موږ اکتفا نه کوو. دلته موږ د ښاروال صاحب نه، د مدیر صاحب د ناحیې نه او په هر بخش کې دلته باید ډېرې پروژې چې شون د ساحه پراخه د ډېرې پروژې دلته نور تطبیق شي. تر ډیره پر ښاروالۍ دا نیوکې کېږي چې په ځینو ځایونو کې د ورته پارکونو د جوړېدو پرانیز غونډې کوي خو عملاً بیا د کارونو څرک نه لیدل کېږي. په 5مه ناحیه کې د ملي امنیت او شرق راډیو تلویزیون ته څیرمه پروت دا پارک هم یو له هغو دی چې پرانیستی شوي، ولې د جوړېدو چارې په ټپه درېدلې. د 5مه ناحیه کې د پارک افتتاح شوې ده، چون هغه پارک مساحت ډېر زیات دی او هلته د ډونر د خوا یو دغه چې رامنځته شوی دی د حالیو په شتون باندې هغه زر دی چې حل شي، نور که مشکلات نه لري. فقط تاسو ټولو ته معلومه ده چې هغه ساحه مخکې ځینې کورونه وو په هغه ساحه کې او خودسرانه کاروبارونه پکې روان وو، یعنی غصب شوی وه. نو اوس هغه ساحه چې تخلیه شوې ده په هماغه ستونزې یو څه شته دی او نور په تخنیکي لحاظ سره ستونزې نشته. زر دی چې انشاءالله هلته به هم کار روان شي. ویل کېږي له دې وروسته به په ښار ناحیو کلیو او بانډو کې ټولې رغنیزه پروژې د ولس په غوښتنه ترسره کېږي او لسونه به یې د څار مسؤلیت په غاړه لري. دوی په دې برخه کې د خپل مسؤلیت ډاډ ورکوي. سباون ساحل، شرق رادیو تلویزیون، جلال آباد.